شروع شد بسم الله الرحمن الرحیم نن زمونږ درس دی د ونډوز 7 انستالیشن د ټول نه به مخکې څه کوئ تاسو سیډروم کې به د ونډوز 7 سی ډي واچوئ لکه اوس مونږ ته سی ډي اچولې ده ډي وی ډي وسي او کې سی ډي وسي فرق نه کوي خو ډي وی ډي خلک ګوره تاسو ګورئ داسې مونږ ډي وی ډي پکې اچولې ده دغه نه وروسته به تاسو چلو کې خپل کمپیوټر به ریسټارټ کړئ لاړ به شي سټارټ او دیز ته به لاړ شي او کمپیوټر به هم څه کوي ریسټارټ به کوي اوس زمونږ کمپیوټر څه کېږي ریسټارټ کېږي دا د زمونږ کمپیوټر اوس ریسټارټ کېږي دلته به تاسو ګورئ ما څه چلو کو بیا آل کنټرول ډیلیټ مې ووهو کمپیوټر به ریسټارټ کړي که چیرې ډیل کمپیوټر وي که نه هغه دپاره به اف 12 وهي ډیل کمپیوټر دپاره ډیل کمپیوټر به څه وهي اف 12 به وهي ولې اف 12 وهي ځکه هغه بوټ مینو مونږ ته خلاص دي ته بوټ مینو وایي دا وګورئ دا بوټ مینو ده دا دې دپاره استعمالېږي که چیرې تاسو غواړئ انسټالیشن وکړئ نو تاسو به بوټ مینو ته ځئ او بوټ مینو کې به سی ډي روم انتخابوي یا ډي یو ډي روم یا سی ډي روم به انتخابوي کچيري ډیل کمپیوټر کې اف 12 دی هغه نو روسته بس دلته به روسته سی ډروم واخله ګور دلته کې سی ډروم ډي وی ډروم کچيري ایچ پی کمپیوټري ایچ پی کمپیوټر کې به اف 9 اخلي اف 9 چې دغه مینو ته اف 9 هغه ایچ پی کمپیوټر کې راوړي ګوره ها ډیل کمپیوټر کې اف 12 ایچ پی کمپیوټر کې اف 9 کمپاک کمپیوټر کې اف 10 خبر ورسېدلې دا شین سیټینګ دي چې نه کیږي بکی نو دام چې واخ زلته پتا اف 10 دی بګي نو دلته څو ورځې چې انتخابو ما سی ډی روم ډی وی ډی روم داخلم بګي او بیا چې کوم انټر کلیک کوم ټول کې دای ایچ پی کې مشته کمپاک کې مشته ټول کې دا راځي خو دلته سی ډی روم زکه خلو منګه چې منګه انسټالیشن کو او انسټالیشن کم جن کیږي سی ډی نه کیږي سی ډی چې کې سی ډی روم کې لګا نه نو چې کله دا تاسو کلیک کړئ هغه سی ډی چې بوټي بل دنو کمپیوټر خپل پر سره انسټالیشن شروع کیږي بوټینګ شروع کیږي اس فلش همیشه کچيري فلش بوټي بل فلش تاسو ری فلش نو تاسو انسټالیشن کولای شي نو موږ سی ډی نه انسټالیشن کو نو دلته څه کو انټر باندې کلیک کو نو موږ انسټالیشن څه کې کوس له خیر سره مخې زی ګوره دلته موږ ته بل اپشن راغی دا ار یو ونډوز کې څه نه ګوره بعضی ونډوز کې یو رقمي بعضی بل رقم تاسو بدل ساخ نه ګور لیکري ونډوز 7 سرویس پاک 1 12 بایټس الټیمیټ اډیشن تاسو به داخلي بګي دا هم چې ګور د نور لاندې ډیر اپشن دي خو موږ ساخلو دا اول نه د دوی مې خل دغه اول نه دا هم چې واغه س انټر وکړي انټر هم چې کلیک کو اوس تاسو انسټالیشن څه کیږي خیر سره شروع کی ګوره لیکري ونډوز از لودینګ فایل یا لودینګ فایل انسټالیشن شروع شو سټاپ کوم شي نو اوس تاسو کړئ بس